زمون د ایمبولانس د منی کې جولټه غونډه کې ډیزاین شوه دي مونږ سره د کې ویل د دوه اکسیجن سلندرز د کې د 350 بارز نه 6000 بارز پورې پریشر مونږ سره وی اکسیجن پریشرز وی او تقریبا 8 لیټرز پر سلندر د کې اکسیجن سي تقریبا دو گھنٹے تقریباً پر منیمم لیول باندې چې کوم اکسیجن ورکو نو دا پیشنٹ تو ورکولی شي ایٹ اے ٹائم مونږ دوه پیشنٹ هم کیری کوي شو دا غیر نه علاوه مونږ سره دیکھو دا مونږ سره بای فیزیک کارڈک مانیٹر دی دا یو کارڈک اکوپمنٹ دی دی کی دو دری سلور خوبے دی کی فرسٹ آف آل دی کی ای سی جی هم شتا دی کولی شي اے دا پارا دی نے پس سچوریشن دا پارا سچوریشن دا ضرورت آگا ٹائم کی ویچ کم سا والا مریضی یا نور آگا تا دا استمیٹک کی کنا دا گا دا پارا مونگ تا سچوریشن ضرورتی چا اکسیجن گائیڈن ضرورتی چا مونگ سونا اکسیجن ورگو اے دا پارا ایس پی او ٹو سچوریشن دا پارا ہم دے کی پروپ شتا دے اینا علاوہ کچر تا ایم آئی اوشی یا وی ایف وی ایف اوشی کنا دے کی ای ڈی موڈ دے آٹومیٹک ڈی فیب موڈ ہوتا مونگ ویو آگے کی دا مونږ هغه موږ ته واړو هغه ته شاک هم ډیلیور کوي هغه یو خودکار طریقې سره هغه بیا ډیسایډ کوي او ته شاک ورکوي اینه علاوه مونږ سره سکشن مشین دی دیکھے سکشن مشین فار ایگزامپل د چا سرنګ خطه سلای وغیرہ انکانشس پیشنٹ چې کله الټه وکي یا دغه چې کوم د خپل سلای وادي داین خلی یا سبل سو داسې فلویډي نو هغه مونږ دې سره سکوي شو واپس روخ کې شو اور دینا علاوہ مونگ سرا پورٹیبل سیکشن مشین ہم تک فار ایگزامپل کے چرتا داسی کور کی داسی پیشنٹ چا مونگ نے مولے سے اپروچ نہیں کی تنگ گلی وی ادھر بر مونگ دا اڑے شو دا مونگ سرا ایئر وے بیگ دے ایئر وے بیگ دی کس مونگ سرا او پی ایس دی ایمبو بیگ دے بکے مونگ سرا لیرنجوسکوپ دے بکے مونگ سرا دا مختلف میڈیکل اکوپمنٹس دی دا ڈیر سے سنو کہ مونگ سرا پکار رہا سی دا غینا علاوہ مونگ سرا دا دے کی سپائن بورڈ دا سپائن بورڈ دے فار ایگزامپل که چاته خدا نه خواسته چاته سپاین ایمرجنسی راشي کنه هغه یو خپل طریقه د هغه سره چې هغه اوچت شي هسپتال ته لاړ شي نو دغه بچ کېدی شي این علاوه که داسې څوک خبر نه وي هغه اوچت کې زیات سټ وته وخوځي نو هغه پوره عمر لا د نوم نه لاندې مړ کېدی شي مطلب جمدی و پاتې شي خو معذوره به شي مونږ سره دي کې لایف جیکټس هم دي فار ایگزامپل خدا نه خواسته مونږ چېرته روان یو مونږ ته ضرورت راشي کنه دي کې ایم ټیز ته ضرورت راشي اکی لایف جیکټس ته هلته کې دي کې مونږ سره هغه سایډ ته مونږ سره سټیر چیر وته مونږ وایو فار ایگزامپل یو پیشنٹ هایډ باندې د سټیرز دي راتلی نه شي هغه مونږ بایو کې لفټ کوي شو کنه دینه علاوه دي کې مونږ سره ټول مونږ سره پراتی د هایډ د پر هم پکې سامان پروت دي فار ایگزامپل یو پیشنٹ هایډ باندې پسو شوه دی اب اوش شوه دی او هغه ته اپروچ نه کیږي چې موږ لاندې سټیر سره راولو یا فار ایگزامپل نور داسې حالات پیدا کېدی شي نو د کې د هارت ریپیلینګ لپاره هم سامان موجود دی اور نور د کې موږ سره هم یو سو اکوپمنټس دي نور موږ سره د کې د امپوټیشن ټری هر قسمه کسی ضرورت راشی دے کہ اکوپمنٹس بل بلیڈنگ کٹ تے دے کے مونگ سرا کہ چرتا فار ایگزامپل آرٹیریل بلیڈنگ اوشی مائنر میجر ایوری کائنڈ آف بلیڈنگ چی اگر مونگ سرا بلیڈنگ کٹ تا دے دا پارا امونگ بے کنٹرول کے ویشو دینا علاوہ مونگ سرا دے کے نیبولائزر ہم شتا گلائکومیٹر دے وسا یہ نور دا سی ہم یو سو اکوپمنٹس دی چی اگر دیر ضروری دے جوان بچ کول دا پارا اگر پکشتا دے تھینک یو جریان والا استاد سوتے شکریہ دا کوئی دا سمجھ کوریج رکھو تھینک یو